په اټکي کلي کې یو بوډا سړی اوسېدو چې د هغه 2 زامن وو. د یو زوی نوم یې ګل خان و چې ډېر زیات لالچي انسان و، او د بل زوی نوم یې ارشاد و چې ډېر زیات هوښیار او ډېر صبر کوونکی و. بابا ډېر زیات بیمار شو او هغه ته دا محسوسه شوه چې زما ټایم نږدې دی. یو ورځ بابا خپل دواړه بچي کمرې ته راوغوښتل او ورته یې وویل: ګلخانه بچیه او ارشاده بچیه، زما نه بعد جګړې ونه کوئ. دغه 3 شیزونه مې درته پرېښي دي، یو د ام بوټی، یو غوا او یا دغه څادر. د یو بل به ډېر زیات خیال ساتئ. اغا جانه ته چې څنګه وایې هغسې به کېږي، چې ته څه وایې موږ به هغسې کوو. ګل خان په زړه کې دا سوچ کوي چې دا ارشاد خو ډېر زیات ساده سړی دی، د نوروزو په دوکه باندې دا هر څه واخلم. ډېرې بیمارۍ نه بعد یو ورځ بابا هم وفات شو او د دنیا نه لاړ. د بابا د مرګ نه بعد د ګل خان او د ارشاد په منځ کې تقسیم وشو د هغه څیزونو چې کم د بابا نه پاتې وو هغه ورته پرېښي وو، چې په هغې کې ګل خان ډېره چالاکي شروع کړه او په ډېره چالاکۍ سره یې وویل: ارشاده، د غوا د مخکینۍ حصه ستا ده او کومه شاته حصه چې د دغه زما ده. بیا د ام بوټي دی، نو د ام بوټي کې برنۍ حصه زما ده او لاندینۍ حصه ستا ده. پاتې شو څادر، نو څادر به د شپې زما وي او د ورځې به د ستا وي. ټیک ته ګل خان وروره، ما ته منظوره ده چې ته څنګه غواړې همغسې، خو که څنګه ستا خوښه وي. وخت تېرېدو ګل خان ډېر زیات خوشحاله و، ولې چې هغه به د غوا نه پی اخیستل او په بازار کې به یې خرڅول. هغه به د ام د بوټي لاندې ناستو امونه به یې راشکول او ښه په مزو سره به یې خوړل. هغه به د شپې څادر راواغشتو او په ځان نه یې واچو او ښه په مزو سره به وده شو. او ارشاد به په پټو کې کارونه کول چې ګل خان به ورته ناستو، ورته به یې کتل او ده به کارونه کول. او د شپې به بار په ډېره یخنۍ کې ناستو او همداسې به یې شپه تېروله او ګزاره به یې کوله. یوه ورځ ارشاد ډېر زیات پریشانه ناستو چې فادې کې د هغه مخې ته یو پري راله او ورته یې وویل: ارشاد ته ډېر صبرناک یې، اوس خپل حق اخیستل هم وپېژنه، کوم تقسیم چې شوي دي په هغې عمل وکړه. واه فري، دا خو تا ماته ډېره زیاته ښکلې خبره وکړه، اوس په پې عمل وکړم. بیا پري غیبه شوه. ارشاد کور ته راغلو او یو ډنډه یې اوچته کړه او د غوا خوا ته ورسېدو، چې په دغه وخت کې ګل خان د غوا نه پی اخیستل. ارشاد د غوا هغه مخکینۍ حصې له ډنګ راواړو او ګل خان ته یې وویل: خوښه ګل خانه. او چې کله ارشاد د غوا وهل شروع کړل، ګل خان ورته په ډېره غوسه کې وویل: ته پاګل یې، غوا څه له وښې؟ مخکینۍ حصه زما ده، زه چې څه کوم به، تا ته څه تکلیف دی؟ بیا په سبا باندې ارشاد د ام بوټي سره ولاړو او ځان له یې د ام د بوټي نه امونه راشکول، او په دې کې ارشاد تبر راوړو او راغلو او د امبو د بوټي لاندې حصه وهل یې شروع کړل. وی ارشاد، دا څه کوې؟ د ام بوټي څه له وښې؟ لاندینۍ حصه زما ده، زه چې څه کوم به، ستا را باندې څه. ای ارشاده، څادر دې ولې لوند کو؟ اوس شپه نه ده، په څادر باندې زما حق دی، زه چې څه کوم به، تا ته څه تکلیف شته؟ ګل خان پوه شو چې د ارشاد چالاکي اوس هغه ته ډېره زیاته سخته پروزي. هغه ډېر شرمنده شو او د ارشاد خوا ته راغی او د هغه نه یې معافي وغوښتله او ورته یې وویل: ارشاد وروره، ما معاف کړه، زه ډېر زیات لالچي وم
راځه اوس ښه برابر تقسیم کو. ګل خان وروره معافي هله خوند کوي چې د زړه نه وي. راځه چې اوس دواړه ښه په خوشحالۍ اوسېږو. په آخر کې دواړو وروڼو ښه په خوشحالۍ سره ښه ښکلې تقسیم وکړو او ډېر په سکون او په خوشحالۍ سره یې اوسېدل شروع کړل. زما خوږو ملګرو د دې کهانۍ مقصد او سبق دا دی چې د لالچ انجام د همیشه نقصان وي. د صبر او د عقل نه غشتلې بدله د آخر هم ګټه وي. کم کس نورو ته دوکه ورکوي یو ورځ هغه دوکه په هغه کس راځي او هغه خرابوي. الله تعالی دې موږ ټول د دوکې نه او د نقصان نه او د لالچ نه بچ وساتي. که چېرې ستاسو دا کهاني خوښه شوي نو لایک کړئ، کمنټ وکړئ او مخکې ملګرو ته هم شیر کړئ.